نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد من بين شاء الله مخر نمبر 3 چاغه ادنای خلق ته ابز تکو ان شاء الله ادنای خلق وې د مړای نمبر حصے تا تاسو ته ویلو چې د مړای درې حصے دي تاسو ګورئ دا د دې مړای شروع کیږي او د دې پورې دا مړای ده نو په دې کې دا کومه سرته حصہ ده چې کومه خلی ته نږدې ده د نمخ کې سبق کې تاسو ویلو واست حلق مریمز نه چې بدر کوم سر ته حصہ ته وی ادنای حلق ادنا معنا نږدې یعنی دا حصہ خوري ته ډېر نږدې ده ځکه وته وی ادنای حلق صحیح شو نو دا خو باندې تسمیه شو چې ادنای حلق ته مونږه ادنای حلق ولې وایو ادنای حلق نه هم دوه ټکي ویل کېږي یو ټکی دی هغه خا ده او بل ټکی غین دی ټکی والا خا او ټکی والا غین کوم ټکی غین باندې ټکی راغلی وي کوم ها باندې ټکی راغلی وي هغه دې ځنې ویلې کېږي دې طریقې سره خا غین ګورئ دا خا او دا غین دا داسې ټکی دي که نه چې دا پور ویلی شي خا په ډکه خوله باندې ډکه خوله باندې به څنګه وایو په دې خوله کې به آواز غټ کوي او آواز بره تل طرف ته اوچت کوي لکه تاسو وګورئ تصویر ته لیک تاسو ته خولې شوې دي چې په دې کې آواز بر اخلې طرف ته اوچتېږي نو څنګه به وایو ګوره خا ژبه چې دنګ دا بره تل طرف ته زور کوي او دارنګې په غین کې هم دا ژبه تل طرف ته بره زور کوي د هغې د وجې نه د آواز بره خیږي او آواز غټېږي خا خا غین خا غین کچری تاسو دا ټکه پور نه وایي ساده وایي خا غین بیا هم لگا هغه دې وینا چې کوم دا صحیح ده خو هغه صفت تینا ختم شو د پوروالی صفت تینا ختم شو لہذا پورا صحیح وته نه شو ویلي نه دی وایي نه پورا صحیح به الوی مکمل چې کنه دا پور ویل شي دې طریقې سره خا غین دارنګې دی باندې چې کله زبر زیر پیش راځي د غیب سن طریقې نو ګوره تاسو مثالونه داړو مې غین دی غین زبر غ غ پښوا چې کله دا په یو ټکو کې استعمال شوی مثلا دا مثال غفور غفور او دارنګې چې کله دا ساکن وی بیا پور ویل شي مغ مغ فیرات خلم دی دا غین دی نه په وخت کې متاسو جبا نا آواز بارا تل طرف تو چتا وی مغ مغ فیرات او دارنگی چکل اغیل مانی کسرائی زیری غین زیر غی غی ٹک دا او چکل اغدا پا یو کلمہ کے استعمال شوی بی ناغی مثال لکا بغیا بغیا او دارنگی چکل اغدا ساکن وی مخیت نظیر وی استغ استغفار خالم دی داخل وسیله غونډیږي همو استغفار او چې غین باندې پیش وي غین پیش غو غو او چې کله دا په کلمه کې استعمال شي وي غروب غروب او چې کله ساکنی مخکې نه پیش وي دغې مثال طغیانن طغیانن اوس پسې د خا مثال خا زبر خا خا په ډکه خولو او چې کله کلمه کې استعمال شوې وي دا مثال خو خوف دارنګه چې کله دا ساکن وي او مخکې نظر زبر وي لکه ګوره یخفا یخفا او چې کله خا د لاندې زیر وي لکه ګوري وته خا زیر خي خا زیر خي او چې کله دا کلمه کې استعمال شوې وي لکه ګوري وته اخیر اخیر او درنګ چې کله کا ساکن مکه د نظر وي اخ اخوانن اخوانن او چې کله خا باندې پیش وي بیا به څنګه وایو ګوري وته خا پیش خو خو په ډکه خو لخه او چې کله پیش راغلی وي کلمه کې استعمال شوې وي خلوقن خلوقن خر خر پکې هم دي او دارنګي پډک خل به هم وایي ښا بل مثال
yukhfauna no pakha aw pahen ki khar kharba awaz paki wi din mak ki tasu waste hal ko le ki ha ain agabil kun safau ba ki awaz no da khar khar awaz ma ki no pade ki matas akhar unta awaz ra ba si kha kha ghain apda ko le bewai da da ko le alam da ni chde ki jo bara bane zor ki aw khul ba ki hunde gi aw darangi o tashakhul bane chke le mangwayu ha aw ain ba ki da waqti chdi Nah, masya Allah zul kay. Ha, ain, ha, ain. Aw kha ain cewa yu kha, ain. Saya show kena. Nudau, adnai halq, umil nusas biat shiwi. Allah di mantasulah antukuran majid sama jadi wakar utawa. Alhamdulillahirabbil alamin.